د دې شیبې لپاره چنوا ته څو نه روزنه ورکړل شو. په بریتانیا کې ساتونکو دا اتکلن راینو وهڅولو چې لرګي جوړې شوی خونی ته ورننوځي، خو اوس پورستی ځل دروازې وتړل شوې او په خوندي ډول له همدې لارې افریقا ته د سفر پیلولو لپاره چمتو شو. په یوه لارې کې د یو ټن وزن لرونکي ژوي ساتل اسانه نه دي، خو دا ټولې هڅې د یو ارزښتناک ژوي لپاره اړینې دي. په ختیځ افریقا کې د چانوا نوای ژوند د ژغورنې په برخه کې د مهم ماموریت برخه ده چې د دې ډول راینوګانو نسل وده وکړي، ځکه د ورکېدو له خطر سره مخ دي. دا راینو به د انګلینډ بلې برخې ته وړل کیږي چې د دوو نورو ښځینه راینوګانو سره وخت تیر کړي، او بیا ټول د الوتکې له لارې تانزانیا ته استول کیږي. هلته به له هغو ټولو راینوګانو سره یو ځای کیږي چې له نورو ژوبڼونو راوړل شوي دي، لکه د الماتی په څیر چې په 2019 میلادي کال کې له رواندا راوړل شوی. په ځنګل کې به د ژوند کولو چاره په کلاره پیلېږي، او یوه ډله به ورسره په دې برخه کې مرسته کوي. موږ یې باید په سیمه کې له طبیعي رژیم سره بلد کړو. په ژوبڼ کې به یې له هغو خوړو واړو چې موږ یې ورته چمتو کوو، او ځایي شپېش ته به ورکوو چې ورسره آشنا شي. په انګلینډ کې سفر ډېر اوږد دی، خو د نیکمرغۍ خبره دا ده چې ډاډه بریښي او د دمې پر مهال هم آرام وي. د سفر لومړۍ برخه یې پای ته ورسېده، او د سفر له نورو ملګرو راینوګانو سره یو ځای شو. په څو اونیو کې به درې واړه راینوګان نوي ځای ته استول کیږي چې هلته په ځنګل کې له نوې کورنۍ سره نوی ژوند پیل کړي.